السلام علیکم ملګرو نن راغلی یم دوابی ته دا د دوابی بازار دی اول نمبر کې زه مسافر بھائی سره ملاو شولم دا د دوابی دی مو چې څاده څوره مسافرونه دي پرونه ته چای یری وچي یاره که دوابی ټل والا ویډیو وکړه مو چې څاده دوابی والا خو به وکړم ټل والا به انشاءالله بیا وکړو څوره مسافرونه وي هغه دا ویډیو وګوري د ټل دوابی والا علاقې والا چې څوره ملګري وي دا د دوابی بازار دی ډېر ښایسته بازار دی دا پهلا زه ظفر بھائی سره ملاو شوم دا ګورې دا دوابی والا بشندګان دي اوس راووته دي دا د ناریاب روډ دی وګوره دا داسې راشي دا د کاربوغې روډ دی او دا سیده د هنګو روډ دی او دا اوس داسې وګوره دا د ټل روډ دی دا ښایسته ښایسته دوکانونه دي دا باربیکیو وګوره روانه دی شروع دی کاروبار دی روان دی دا وګوره دا ګیراټو جلیبی دی دا د مو علاقې سوغات دي ښایسته وګوره دا ګیراټو روانه دی اسپیشل شی دی ډېر خوندوار داسې دا وګوره دا چولې وغیره کورخې دا وګوره امیر صاحب لاړ دی خپله غریبي کوي دا وګوره دا چپلی کباب دی خپلې علاقې سوغاتونه وګورو ډېر اسپیشل ډېر اسپیشل دا وګوره ښایسته صفا سوتره تیل دا استاد یو وګوره ټوله صفا سوتره وي لاړ دی خو صرف یوه خبره ته ماسکې نه دی چواله دا اوس ریوه دا وګوره دا دا فیش دا فیش شاپ دی وګوره میان دی دا وګوره دا دا سیخ تکه دی دا باربیکیو دی وګوره دا وګوره دا مچلی دی دا وګوره ښایسته دا د دوابی بازار والا سوغاتونه دي دا وګوره تیاره کړی روانه ده ډېر ښه خیر دا وګوره دا د دوابی ستر دوکان دی د کباب والا ښایسته مشهور دوکان دی دا وګوره دا دا فیش پروت دی او مایی چرګ وغیرہ ہر شے اور سر پروت دی تیار ہو گورا صفا ستھرا کستا لینا روان اور دسی کدا ہو گورا دا مارکیٹ تے کستا دو ابھی ٹول ملگری مسافر دخ پلا علاقہ ہو گوری دا ہو گورا دا پکوڑو یو کستا دکان دے در شم زوے اور کے ناستے ہو گورا زوے پی جانم گورا ہاں دا ہو گورا دا دا دو ابھی خاص کسان دکھا کچانو ته ورک شو کنه بیا مو دوی نه یې زمو ورخه السلام علیکم خیر جوړ طبیعت ښه مې دا ملګرو مې لا غوښته چې ویډیو وکړو دا دوابی ملګری مسافر دی هغه زمو ته د خپل علاقې لګا ویډیو وکړه څنګه نور خو نه خی زه بیا راځم زه لګا چې ویډیو کوم دا ملګرو ته بیا راځم ته خی دا وګوره دا د دوابی بازار دی دا د فروټ شاپ دی وګوره قسم قسم ته فروټ دي او پراته دي ښایسته دا وګوره دا بل دی او داسې دا وګوره څونه ښایسته او باران هم شروع دی نری نری باران شروع دی قریشي صاحب سلامونه نیکی هیلې ټولو ته وایو وروره په دالو دالو سلامونه گڑے گڑے سلام ناٹو رو دداؤ گا دوابی بازار در میں گورم خستہ بازار دے ڈیر کامیاب بازار ہی دے خلق ایم ڈیر خوندور خلق دی کلی خلق ہی دی دداؤ گرا اکبر یون صاحب والا پی سی او دے سلطان اکبر یون صاحب یو خوش شاعر دے رسا سے لگ ویر شو دا فروٹ والا راو گرا سورا خستہ فروٹ یہ خیدی دا دا سلطان اکبر یون صاحب دی وګورو ها څه بیخي مون السلام علیکم السلام علیکم جوړ تکړه خی جوړ السلام علیکم زه راخی جوړ تمه تخ السلام علیکم څنګه دوه پټه راغله کنه دا مسافر وګو او دلکاش چې وتا ګوري لګیا دي ټول ناس نور د سیمانګری خی او ټیک ټاک ریڈیو صحت مخ ملک رانو میں دسی دا دوابی والا ویڈیو کو
chegou. Manana. Oxalas. Qual foi o cara? Salam alaikum. Manana. Manana. Thank you, thank you. Salam alaikum. Salam alaikum. ملګرو خاډې را ویډیو مده تا وکړه خاډه وکړه دا تور وړي دا نریاب روډ دی او دا مخامخ د کربوغې روډ دی او دا سی وکړه ډایرکټ کوی شي کنه سیده دا د هنګو روډ دی دا د نریاب روډ دی آی نتار دی او بازار دی روان دی شروع دی بالکل دا مین چوک دی دا د اډې جمعیت دی دوابې کې اډه مسجد دا فروټو والا دی لاندې ډېر ښایسته او سفر بھائی را سره پکې ده ګوره روان دی او یې سره زه در سره یم دوابې بازار به وګورو دا ښایسته ښایسته مارکیټونه دي خو ډبل شا وایې دي خلک دي هېڅ لږې پیسې وې ما ویسې کار پې وکړم او چا راته وې چې ډبل شا ته ورکړه هغه ظالم رانه اټولې وړې دا پکوړو والا شاپ دی او غره دا بل په دوابې کې په دا یو خوان شته چې پکوړې ډېرې ګرمې ګرمې ډېره ډېره مننه ملګرو بس و ته نه غواړم اجازه ته که ژوند وفا وکړم که پټرول پله لاړم یا تور وړۍ پله بیا به سره بیا انشاءالله هغه علاقې شریکې کړو سلام علیکم.